السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. زموږ یو محترم ورور پوښتنه کړې ده چې نن سبا بعض عوام الناس دا خبره مشهوره کړې ده د قضای عمرې په نامه باندې چې یو امام وي او یو څو کسان شاته اقتدا پسې کوي د 4 رکعاتو یا د 2 رکعاتو په دې کې سورة القدر په څو وارې وایي، بیا سوره کوثر وایي، بیا دا لمونځ په جماعت باندې کوي. بیا د دې دا خیال دی چې ټول عمر قضا په دې سر راوړل سول. په دې یو روایت پیښیږي د ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه ده. اوس آیا دغه قضای عمرې په دغه شکل باندې کول دا جایز ده که نه؟ او واقع هم دا د ټولو عمر قضا په دغه 4 رکعات باندې راوړل کیږي که نه؟ د دې محترم ورور د پوښتنې په ځواب کې باید دا ووایو چې اصل وصول دا دی په اسلام کې چې کوم لمونځ قضا سو هغه لمونځ به راګرځئ پر تا باندې لازم دی، ځکه نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي من نسی صلات فلیصلیها اذا ذکرها، چې کوم وخت د یو چا څخه لمونځ هیر سو او هر وخت چې ور په یاد سو د هغه لمونځ به راګرځي. نو د اسلام او مقدس اصول دا سول چې کوم لمونځ قضا سو د هغه وخت د ذمې اوړي چې د هغه لمانځه پوره قضا را وګرځول سي. البته دغه موجوده چې کوم بدعات مخته سوي دي چې د قضایي لمنځو په نامه باندې چې کومه طریقه راوتلې ده د قضای عمرې په نامه باندې، او په دې باندې خلک بالکل جماعتونه جوړوي او علی الاعلان خلک دې ته رابولي چې راسي د قضای عمرې لمنځ دي، او دې کې هغه علما هم شرکت کوي. الله دې هدایت ورته وکړي چې د کتابو د فقه او د اسلام سره نابلده دي. د دې قضای عمرې حیثیت غواړم چې لږ بیان کم. کوم قضای عمرې چې نن سبا مشهوره ده دا بدترین بدعت دی. په دې کې چې کوم روایت راځي دا ټوله موضوع د ځان څخه خود ساخته جوړ سوي روایتونه دي، دا سخت ممنوع دي. په دغسې نیت باندې د 2 رکعاتو په نیت باندې د ټول عمر قضا راګرځول دا باطل او مردود دی، دا جهالت قبیحه دی او دا یو واضحه ګمراهي ده چې نن سبا بعض مسلمانانو دې ته مخ کړی ده. نبی کریم صلی الله علیه وسلم ارشاد دی چې کوم وخت د چا څخه لمونځ هیر سي هغه لمونځ کفاره هغه وخت ده چې دی راوګرځي، د راګرځېدو بغیر هېڅ شی د دې لمانځه په کفاره کې نه ګرځي. صحیح بخاري کې کتاب مواقیت صلات کې د دې روایت نقل شوی دی. او حدیث کې دا هم راځي من قضا صلات من الفرائض فی آخر جمعه من رمضان، دا یو روایت دی چې کم کسان د جمعې په ورځ په آخر د رمضان کې، یعنی د روژې مبارکه په آخره لسیزه کې د جمعې په ورځ باندې چې کوم قضا لمانځه طریقه جوړه کړې ده کوي کان ذلک جاهرا لكل صلاه الفائته، او دغه 2-3 رکعاته یا 4 رکعاته لمونځ د ټول منځو کفاره ګرځي. نو په دې باره کې دی لیکي چې الی 70 سنه باطل قطعا، دا قطعا باطل دي. ولي؟ لأنه مناقض للإجماع على أي شيء من العبادة لا تقوم مقام الفائت السنوات. دا د اجماع مناقض دی. اجماع پر دې راغلی ده چې هر څومره لمنځونه قضا سوي وي هغه لمنځونه به راګرځي، لهذا هېڅکله یو لمونځ د ډېر لمنځو کفاره چې کوم دی هغه نه ګرځي. امام ابن حجر رحمه الله په دې باندې وضاحت کوي، علامه ابن نووي رحمه الله هم پر دې باندې وضاحت کوي. الاسرار الموضوعه فی الاخبار الموضوعه حدیث 953 نمبر روایت دی، هغه دا باطل ګڼل دي. هغه دا روایت چې کوم دی هغه باطل دی. خو بدبخت دانه بعض علما چې کوم دی باوجود بغیر د تحقیق هغوی دې ته مخه کړې وي. الاسرار الموضوعه فی الاخبار الموضوعه حدیث کې 953 نمبر حدیث دا راغلی دی. امام ابن حجر په تحفه شرح المنهاج لامام نووي رحمه الله په باره کې وایي چې دغه روایت چې کوم نن سبا مشهوره سوی دی دا متروک روایت دی، دا هېڅ اصل نه لري. او شرح زرقاني علی مواهب الدینیه په دې اړه باندې داسې وضاحت کوي چې کومه دا طریقه نن سبا مختاره سوې ده او دا باندې د ټول عمر قضا اعتقاد خلق ساتي چې دا لمونځ وکړي د ټول عمر اعتقاد دا عمل یا دغه لمونځ چې خلک کوي دا په ډېر وجوهات باندې هغوی ګس حرام ګڼلی دي چې دا ناجایز دی. نو رضا او دغه شرع مراقي الفلاح په دې باندې وضاحت کوي چې د یو امام په اقتدا کې
د ډیرو کسانو شرکت په نوافلو کې دا جواز نه لري. البته دا هم بالکل جایز نه دی چې خلک چې راولاړېږي د یوه لمانځه په وجه باندې د ټول منځو قضا نیت کوي. دا په اسلام کې د دې اصل نسته، دا اس اصل نسته. او دغه رقم په دې اړه به الفوائد المجموعه للشوکاني رحم الله جلد اول 54 نمبر صفحه کې د دې وضاحت کې من صلى آخر جمعه من رمضان الخمس صلوات المفروضه في اليوم وليله قضت عنه اما به من صلاه السنه هذا موضوع لا اشكال فيه. د دې څخه دا معلوم سو چې بعض کسان بیا پنځل منځونه په جماعت باندې کوي او دا وایي چې دا زموږ د ټول عمر یا د یو کال کفاره ګرځي. دا اس اصل نه لري. لہذا کوم کسان چې د روزې مبارکه میاشت کې او خاص کر په اخیره لسیزه کې دغه بدعاتو خرافاتو ته مخ کړی ده، دا په کلکه باید د دې څخه ځان وژغوري. کوم کسان چې د علماو په شکل کې دا کار کوي، د عوام ورونو څخه دا خواست دي چې هغوی د خپل علاقې معتمدو علماو سره د رابطه کیسې هغوی علما څخه د دې په مسلې په باره کې پوښتنه وکړي او کوم چا چې دا مسله ورسېدل هغوی باید په دې باندې عمل وکړي چې د دې اصل نسته. والسلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.